سلطان تاسو سره د ملاقات لپاره د دلازاک قبیله سردار یحیا خان راغلی. یحیا خان راغلی دی، حاضر یې کړئ. د لزاق قبیلې سردار خدای خبر چې څه غواړي. سلطان، زما په خیال هغه خپل قبیله ستاسو د لښکر سره شاملول غواړي. که داسې وي نو دا خو ډیره ښه خبره ده، ځکه چې د لزاق قوم یو ډیر بهادر قوم دی او هغو د اسلام لپاره هر قسم قربانۍ ورکولو ته تیار وي. السلام علیکم سلطان. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یحیا خان، راځي چې دلته چې تشریف کیدو، زموږ پړاو د دې جن کافی لري دي. منصور اور موږ دوه ورځې مسلسل سفر وکړو، ته بس تړی شوی وم لږ آرام وکړه. ګلنواب وروره، آرام خو به وکړم، خو زما په دې ذهن کې یو خبره چولیږي. څه خبره وروره؟ زمو سلطان خو ډیر غټ غټ کاپیرانو له ډیر په اسانۍ سره شکست پر کړی دی. الحمدلله الحمدلله. خو زه حیران په دې یم چې هغه دې طرف ته خپل روح ولې کوي. هر هغه ځای په کوم ځای کې چې ظلم وي، هلته جهادي فی سبیل الله کول د هر مسلمان فرض دی. مظلوم لرا د ظالم د ظلم نه خلاصول او د رضای الهی دپاره د کفارو په محلونو د انصاف جنډه نالول د هر مسلمان جذبه ایمان دی. خوشحال خان وروره، شمالي مشرق سره ټکلونه مسلمانان نشته او کدینو هم ډیر کم دي. ګوره، د امت مسلمه مثال دی او جسم دی. څنګه چې د جسم په یو حصه تکلیف وي کنه، نو ټول جسم په تکلیف کې وي. نو دغه رنګه که په هر ځای کې مسلمان په تکلیف کې وي، نو ټول امت مسلمه به په تکلیف کې وي. نو که دې طرف ته مسلمانان ډیر دي او که لږ دي، خو د الله په حکم سره به مونږ د راجاګیرا د ظلم سلطنت نیست و نابود کوو او نظام الهی به قائمو انشاءالله. انشاءالله. وایا یحیا، څنګه دې پیښه وکړه؟ سلطان، ماشاءالله تاسو ډیر په ښایسته لارو کوشش شروع کړی دی. څنګه چې تاسو لور پوری کې اسلام خورکو، دغسې به الله هم دلته کامیابی درکړي انشاءالله. مخکې وایا سلطان، زه خپله قبیله ستاسو په لښکر کې شاملول غواړم. ډیره ښایسته او قابل صفت خبره ده، ماشاءالله. و یحیا، زما دا خبره ذهن نشین کا چې مونږه کم کم زګونه فتح کړي دي، نو هغوی صرف او صرف د الله د رضا دپاره فتح کړي دي. اوس زګونه مونږه په سیاسي وجوهاتو باندې فتح کړي دي او اوس چې د راجاګیرا خلاف مونږ جهاد کوو، نو دا د مسلمانانو د سیاسي مضبوطوالي او د اسلام د خورولو دپاره کوو. او پیر خوشحال هم خبر را لېږلی دی چې هلته کې لږ لږ مسلمانان د راجاګیرا د ظلم په نشانه دي، خو مونږ به کوشش کوو انشاءالله او فتح به الله راکړي. انشاءالله الله دې مونږ کامیابی راکړي. آمین. شمشاد. جی سلطان. زموږ د میلمه پړاو ته بوزه او دله د روټۍ خصوصي انتظام وکړه. سید سلطان. زموږ د میلمه زموږ د پړاو ځای ته ورسوه. مننه سلطان، په دسترخوان به ملاقات کوم. د پیر خوشحال څه خبر راغلی دی کنه؟ سلطان، هغه د سمندر غاړې ته را رسېدلی دی او ستاسو د حکم په انتظار دی. زر یو جاسوس تیار کړي او د راجاګیرا قلعې ته یې ولېږئ چې اهم معلومات راولي. خو سلطان، په دې وخت کې جاسوس لیږل به ټیک نه وي، ځکه چې موږ ته د پوره قلعې د حالاتو اندازه نشته، خطر به جوړ شي. چې جاسوس لاړ شي نو معلومات به حاصل شي. تا ته چې څنګه یم، هغه شانتي وکړه. جی سلطان.
راجا ستاسو حکم می سر انجام کو او سر می تیو ډیر اعلی ډیر اعلی اوس لاړ شم هغه خلق معلوم کا چا چې د دې خلکو مسلمانی زمونږ نه پټه کړی ده اول ته علاق کا راجا ستاسو حکم په سر ستر وو او ستاسو سره یو کس ملاقات لره غلی دی اجازت ده سو گئی تھا اور کم زیر نہ رکھ لے جسنگ یقین وکم چتر اختیار ہے او دا د راجا جاپان نه خدا سلطان لوټمار ته شاید زما طاقت پته نشته زما د حکم نه بغیر دلته مرغۍ نشیل وتې نو دی به زما نه څنګه به دي دریاب را پورې وځي سمپوشا جی راجا د دریاب غاړ مکمل په قبضه کې واخلم د قلې پیره سې واکم سترګې غوږونه کلاو ساتئ زه ګورم چې دی زما نه څنګه په دې ځمکه قدیم کړي جی راجا بېغمه شه اللہ رب العزت پخپل کلم پاک کی فرمائی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا سورۃ العمران آیات نمبر یوسل او دریم مدیگی اللہ رب العزت فرمائی مفہوم دادے چی زما رسی مضبوط ونیسی دا رسی مطلب دادے دا اللہ تعالیٰ کلام او پخپلو کی تقسیمی گئی ما یعنی فرقی ما جوڑوئی دا دی مبارک آیات پرانا کے ټول امت مسلمانه یو موټه کې دل پګار دي نو کوم یو موټه یو نو موږ مضبوط یو او که بیل بیل شو نو کمزوري بشو نو راځي چې په جمع دوا وکړو چې الله تعالی موږ په دې نیک مقصد کې بری راکړي او د اسلام غلبه په ټوله دنیا باندې راولي اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين آمين يا رب العالمين سلطان ستاسو په حکم زمونږ جاسوس قلعه ته رسیدلی دی نن سهار خبر راغی څه خبر دی راجا ګیرا ته ستاسو د حملې کولو پته لګېدلې ده خپل پوج دوه دومره کړی دی او څه سپاین د دریاب غاړې ته هم رالیږلی دی اللہ تعالیٰ پر قرآن مجید کی فرمائی بسم اللہ الرحمن الرحیم ان الباطل کان زہوقا او بے شکا باطل لرا ختمی دل دی نو کہ باطل ہر سمرہ طاقت ورشی او پا حق بنے نشی من دے منگ دا اللہ پا لاریو او دا اللہ لار حق لار دا اللہ با زمون مدد کئی تا استقامت لرا جہاد را روان دے
ودرې کا خپل زی چوینه لقې دې ودرې کا لکا سو کې تاسو او دلته څه ګورئ تاسو سو کې او تاسو دلته څه ګورئ زر سواتی قبیلی سردار یما حمزه او دا علاقه زما ده تاسو سوکې مونږ مسافر یو دلته مرام کولو خارورا چرته روان یو پس کار روانې مونږ د سلطان محمود غزنوی په حق لار ده هغه پیروي کو او د دریاب غاړي ته روان یو هلته به دا انتظار کو ولې هغه په دې علاقه باندې څه ګوري پورې غاړه ته خو ټول کاپیران دي هغه د راجاګیرا خلاف جهاد کولو دپاره را روان دی ماشاءالله الحمدلله سر سلطان به کله راځي زه ورسره میلاویږم انشاءالله هغه به د دې میاشتې اخرې ته راځي اول به دا پورې علاقې ښه صحیح ګوري او بیا به دې طرف ته رجوع کوي ها ها ته زما ملګری شه او ما د سلطان په خدمت کې حاضر کا دا غسره زما ډیر ضروري خبره ده ٹھیک دے انشاءاللہ السلام علیکم سلطان وعلیکم السلام ستړی مشه د هندوانو ملا خو صرف او صرف په کاروبار باندې مضبوطه ده د دوی کاروبار کمزور کوي د دوی به زموږ په موټی کې په خپله راشي او سلطان مونږ خبر شوو څنګه چې تاسو د الله په حکم سره د راجا جیپال ظلم د خاورو لاندې کړو الحمدللہ مونږ د الله په لار کوشش کوو او کامیابی الله تعالی راکړي پس یحیی دار ته وایا چې د الله په لار کې به سونه سپایان لګي سلطان زما ټوله قبیله د الله لپاره قربان او الحمدللہ 2000 سپایان په الحال لرم ماشاءالله ماشاءالله الله دې ستاسو د قربانی قبول کړي آمین شمشاده د پیر خوشحال د راتو څخه پته نه لګي زر یو ټولګی تیار کا او د دریاب غاړې ته ولېږه جی سلطان څنګه ستاسو خوښوي تاسو ټولو ته زما دا حکم دی چې اسونه تیار کړئ توري او تیر کړئ او حوصلې اوچتې کړئ جهاد شروع شو یا الله څنګه چې تا مونږ له د نورو ظالمانو مشرکانو خلاف بری راکو دغه څه مونږ په دې جهاد کې هم بری راکې او زما ستا سره دا وعده ده چې زه به دلته کې ظلم ختموم او ستا نظام به قایموم ته زموږ مرسته وکړې پروردګار آمین